رانی او بیروزګاری په حالاتو کې پاڼچینار خار کې موجود امام حسن دسترخان د مزدورانو او غریبانو لپاره لوی نعمت ده چې پکې د مزدورانو نه علاوه مسافرو ته هم مفت خوراک ورکولی شي. نو تفصیل ګورو د هدایت علی پاسدار په دې رپورت کې. د مهنګای په دې وخت کې چې یو طرف ته ملک بر کې سفید پوشه طبقه او عام خلک هم ډیر زیاتو پریشانیو سره مخامخ دي. په دې وخت کې هغه مزدوران چې د ورځې دیاړیدار مزدوران دي یا کم آمدن والا خلک دي هغه ډیر زیاتو مشکلاتو سره مخامخ دي. پرچنار بازار کې هغه مزدوران چې لری لری لاکو نه راځي او دلته مزدوري کوي انشي کولی چې د ورځې په هوټلو کې خوراک وکړي. دسترخوان محمد حسن لخوا دوی د پاره تقریبا 13-15 کالو راسینا د مفت خوراک ورکولې و سلسله روانه ده. دی وخت پرچنار کې جوړ شوی دسترخوان محمد حسن د مزدورانو مسافرانو او کم آمدن والا خلکو د پاره د یو نعمت نه کم نه ده. زمانا ما حالت د مردان سیدن کیو پانی چینار تا کار تر اغلی دل مزدوری کوا او بس دل که در سخوان تر ازو روزانه من در روٹه ها پیزت سر ملاوی تو کار کوا او دیز ایسا دیلی لکه یعنی در دری سالو کالا شد دیتا مون لکه در امام حسن دستخوان دیتا مون روزه تا وریزی رسول دسترخوان امام حسن منتظر محمد مهدی وایي چې دسترخوان امام حسن ډېرې وړې پیمانې سره شروع کړی شوی و. تقریبا دلته څلور کاله کېږي چې دسترخوان امام حسن جاري او سري دی. اول مو ډېر کم مقدار نه شروع کړی و چې وړوکی دیګ مو مسوله دال یا چول مو پخلی و چې مونږ سره 25-30 یا 35 کسان مونږ سره هلته مړې خلو هغه روډ کې چې مونږ روډ کې دوی ته مړې ورکولو دوی ډېر مجبور خلک و. نن شکر الحمدلله مونږ سره تقریبا 400-500 دلته هغه غربا او فقرا د هداډي مزدوران خاص کر مسافران پېښور چا صدا مردان وغیرہ لکونه چې رسیدل دي پر چنور کې مزدوري کوي. غوخه چې مثال بریانې بخو یا مثال د کرمی چاول ته بخو یا چڼو دلغه خو یا کیما نو دې ته مو هوټل نه دلته خام مړې وی پی مړې کو چکم دوی هوټل کې نه شخړه هغه مړې مو ته فراهم کو. هر رتلون کې خلکو ته نه صرف د خوراک بندوبست کیږي بلکې دوی ته ډېر عزت او احترام هم ورکول شي. څنګه په دې وخت کې دسترخوان امام حسن غونته ځای سلته یو غریب ته یو مزدور ته روټه سرا سرا ډیر عزت ملويږي. دا بالکل نورو خلکو د پاره نورو علاقو د پاره یو ډیر زنده مثال دی. هدایت علی پاسدار مشرق ټی وی پرچنار ضلع کورما.